أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزتمندو تاسو ته درخواست کولې کیږي چې دا ویډیو د آخره پورې وګوره. که تاسو دا ویډیو د آخره پورې ونه کتله نو چې په دې کې کوم مقصد ما واضح کړی دی هغه به حاصل نه شي. زه تاسو ته پیره بیا درخواست کوم چې برای مهرباني دا ویډیو د آخره پورې وګوره چې زما کوم سوچ دی، کومه نظریه ده، کوم مشن او کم مقصد دی زما، هغه په دې ویډیو کې به تاسو ته انشاءالله ملاویږي. نو تاسو زما سره په دې کې پوره تعاون وکړئ. که زه په غلطه یم ما صحیح کې، زما اصلاح وکړئ. ډېره مهرباني، شکریہ. لاس او اخلاص تنظیم خرقه درگه ملکم. السلام علیکم، زه یم ستاسو هوسټ مومن شاه د یو نوي پروګرام سره. چې په دې پروګرام کې به مونږ د الله تعالی د نعمتونو باره کې خبره کوو چې دا الله تعالی څومره نعمتونه دي. یو پیره موسی علیه السلام د الله تعالی نه تپوس وکړو چې الله، ستا په نعمتونو کې به یو انسان ستا نه یو نعمت وغواړي نو څه وغواړي؟ نو موسی علیه السلام ته الله پاک وفرمایل چې صحت. صحت واقعي د الله تعالی د ټول نه لوی نعمت دی، یو لویه تحفه ده. او الله تعالی چې څومره ډېره زیاته مینه او منصوبه بندي د انسان په صحت باندې کړې ده، کیدای شي چې دومره ډېره مینه الله پاک د پوره کائنات د جوړولو لپاره هم نه وي ورکړي. زموږ په جسم کې داسې داسې نظامونه دي خو چې په هغې موږ سوچ کوو نو زموږ عقل ورته حیران شي. په موږ کې هر یو کس دنیا ته د 4500 بیمارو سره راځي او دا بیماری هر ټیم په جوش کې وي، لیکن قدرت چې موږ له کوم قوت مدافعیت راکړی دی هغه دغه جراثیم د بیماری دغه جراثیم ژوندي پرېښودو ته نه پرېږدي. مثلا زموږ خوله روزانه داسې قسمه جراثیم پیدا کوي چې هغه زموږ زړه کمزوری کولی شي، خو چې کله موږ لږ تیز وګرځو، لږ جاګینګ وکړو، لږ واکینګ وکړو نو د هغې سره زموږ خوله کلابیږي او موږ په تیزه تیزه سره ساه اخلو. دا په تیزه تیزه سره ساه اخیستل هغه خطرناک جراثیم چې زړه ته نقصان ورکوي هغه وجلي، او هم په دې طریقې سره زموږ زړه د هغې جراثیمو نه محفوظ پاتې شي. مثلا په دنیا کې اولنی اپریشن په 1960 کې شوی و، مګر الله پاک په دې اپریشن کې چې کوم رګ استعمالیږي هغه په کروڑو په لکاو کاله مخکې زموږ په پنډی کې لګولی دی. خو دا رګ زموږ په دیخپه کې نه وي نو کیدای شي دا اپریشن نه وي شوی. د ګردو ټرانسپلانټیشن په اول ځل په 17 جون 1950 کې شوی و، مګر الله پاک په کروڑو کاله مخکې زموږ د دوو ګردو په منځ کې یو داسې ځای پرېښی دی چېرته چې درېیمه ګرده لګېدی شي. دغه شان زموږ په ملا کې څه واړه واړه هډوکي دي، دې هډوکو ته به یې پالتو هډوکي وویل. لیکن نن دا پته لګېدلې ده چې په دنیا کې څه داسې ماشومان هم پیدا کېږي چې د هغوی د پوزې سوري د یو بل سره پیوست شوي وي. دا ماشومان د دې بیمارۍ په وجه باندې نه خپل څټ نېغولی شي، نه خوراک تېرولی شي، او نه د عامو ماشومانو په شان خبرې کولی شي. سرجنانو صاحبانو چې کله د دې ماشومانو د پوزې د هډوکي او د ملا د هډوکو جایزه واخیسته نو هغوی ته دا خبره معلومه شوه چې دا دواړه هډوکي سره یو دي. بیا سرجنانو صاحبانو هغه د ملا هډوکي کټ ته او په حلق کې ورته دلته ولګول، او بیا هغه معذورو ماشومانو یو نرمه زندګي تېرول شروع کړل. زمون په جسم کې جگر چنګ ورته اینه هم وایو، دا په جسم کې هغه واحد عضو دی، هغه واحد حصه ده چې کله دا کټ شي نو دا بیا دوباره پیدا کیږي. زمون چې کله ګوته کټ شي، لاس پکټ شي، یا د جسم څخه بله حصه کټ شي نو دا واپس نه را پیدا کیږي. لیکن اینه یا جگر قدرت یو داسې نظام پیدا کړی دی چې کله دا کټ شي نو دا بیا واپس پیدا کیږي. ساینسدانان حیران وو چې الله پاک په دې اینه کې دا اهلیت ولې اچولی دی. نن دا پته ولګېده چې جگر عضوي رئیس دی. دا په انساني جسم کې د ټول نه غټ یو عضو دی او د دې نه بغیر زندګي تېرول ممکن نه دي.
او د دې د اهلیت په وجه باندې جګر چې کوم دی دا ترانسپلانټیشن د دې کېدی شي. دې مطلب دا شو چې تاسو نور چا د خپل جګر چې کوم دی هغه اتیه ورکولی شي. دا د قدرت د الله تعالی هغه معجزې دي چې هغه ته انساني عقل چې کوم دی هغه حیران دی. د دې علاوه زمون په بدن کې په زرګونو معجزې دي چې هغه اوس پورې لا پته نه لري لګیدل. او دا هغه معجزې دي چې زمون جسم مونتا صحتمند ساتي، مونږ صحتمند ساتي، مونږ روزانه ود کیږو. دا خوب چې کوم دی دا د مرګ چې کوم دی یو ټریلر دی. د انسان سترګې پټېدل، خوب، ډوب خوب، بیهوشي او مرګ، دا پنځه واړه د یوې سلسلې مختلف مراحل دي. مونږ چې کله په ډوب خوب کې لاړ شو نو زمون او د مرګ په منځ کې صرف د بیهوشۍ یو مرحله پاتې کیږي. مونږ هر سحر د مرګ د درشل نه واپس کیږو، لیکن مونږ ته احساس قدرته نه وي. صحت د دنیا په هغه څو نعمتونو کې شمارل کیږي چې کله دا په خپل ځای وي نو مونږ ته احساس قدرته نه وي، مونږ ته د دې قدر وینه. لیکن کله چې دا زمونږ ملګرتیا پرېږدي نو مونږ ته سمدستي احساس وشي او مونږ دا وایو چې دا زمونږ د ټولو نعمتونو نه ډېر زیات قیمتي نعمت و. که مونږ یو ورځ په یو میز باندې کینو او مونږ د خپل سر د ویښتو نه واله د خپلو ګوتو د نوکونو پورې د هر یو اندام د خپل صحت د قیمت اندازه ولګوو، نو مونږ ته به دا پته ولګي چې په مونږ کې هر یو کس ارتپتی دی. زمونږ د سترګو په بڼو کې څه مسز داسې دي چې هغه دا برګیي او ښکاره کوي، بندوي او ښکاره کوي. که چېرې دا مسلس خپل کار پرېږدي نو انسان به خپل سترګې ونه غړوي. او په دنیا کې د دې مرض هیڅ علاج نشته. دا ټایم په دنیا کې 500 امیرترین مالدارترین خلک چې کوم دي هغه په دې بیمارۍ کې مبتلا دي، اموخته دي. او دوی صرف د خپلو باڼو د اوچېدېدو دپاره د دنیا ډاکترانو او سرجنانو ته په کروړه او ډاله ورکولو ته هم تیار دي، خو د دې علاج نشته. زمونږ په غوږونو کې د کوترې د اوښکو برابر یو مایقه درته موجود ده. دا د پارې په شان یو مایه ده. که چېرې دا ضایع شوه نو مونږ به بیا د طرفونو فرق نشو کولی. د شرابي په شان به کله د لیوڼو په شان به کله یو څیز ته په ډچ ورځو او کله بل څیز ته په ډچ ورځو. خلق د یوې روغې ګردې خلق د یوې روغې او برابر صحتمندې ګردې لپاره 40-50 لاکھ ورکول ته هم تیار دي. د سترګو د ډبری چې کومې دي قرنیا چې ورته وایي د سترګو د قرنیا چې ورته وایي د ډبری چې ورته وایي دا په لکهو خرڅېږي. او د زړه قیمت په لکهو نه په کروړو کې چلیږي. که چېرې ستاسو په کونډو کې درد وي، په خپو کې دغلته درد وي، نو تاسو د دې درد ختمولو لپاره په لکهو روپۍ ورکول ته هم تیار یې. په دنیا کې په لکهو په کروړو مادار خلک داسې دي چې هغه د ملا په درد کې اموخته دي. د سټ د مهرو په خرابوالي کې انسان چې کوم دی د هغه زندګي په اور کې ولاړ وي. د ګوتو په جوړونو کې چې کله مالګه جمع شي نو دغه انسان د خپل مرګ دپاره سوالونه کوي. قبض او بواسیرو په لکهو کروړو خلک په تکلیف کې اچولي دي. د غاښ او د جامو دردونه انسان د شپې خوبونه آرام کړي. د جامې او د غاښ درد د انسان د شپې خوبونه آرام کړي. د نیم سر درد په زرګاو خلک نیم پاگل کړي دي. د شوګر، کولیسټرول او بلډ پریشر دوایانو جوړولو والی کمپنۍ چې کوم دي هر کال په ارباو ډالرې ګټي. او خدای مګر تاسو چې د سکن یا د جلد په بیمارۍ کې چېرته اموخته شوئ خو تاسو په جیب کې په لکهو روپۍ ګرځوئ خو تاسو ته به صحت میلاو نه شي. د خولې بدبوغو په ظاهره ډېره وړه مسله ده خو لیکن په لکهو خلک په دې باندې په ارباو روپۍ لګوي. کله نا کله زمونږ معده یو خاص قسم تیزاب پیدا نه کړي نو مونږ د الله تعالی د دنیا چې کومه ډکه ده د نعمتونو نه نو د هغې نعمتونو نه هم بې نعمته پاتې شو. زمونږ دا صحت د الله تعالی په موږ باندې ډېره زیاته لویه مهرباني ده. لیکن مونږ روزانه د دې نعمت چې کوم دی بې حرمتي کوو او مونږ په دې عظیم نعمت د خپل رب د الله تعالی شکریا نه ادا کوو. مونږ چې نن روزانه د خپل بسترې نه پاسو نو زموږ چې څه زړه غواړي هغه مونږ خورو.
او داسا چې خرو غزم شي مون نیغ ګرځېدلی شو منډه وهلی شو ټیټېدی شو او زموږ زړه جګر او ګردې صحیح کار کوي مونږ په سترګو لیدی شو په غوږونو اورېدی شو په لاسونو کار کولی شو نو بیا خو مونږ ټول د الله تعالی د دې نعمتونو نو بیا خو مونږ ټول د الله تعالی د فضل او کرم قرضدار یو او مونږ لا په دې ټول نعمتونو د الله پاک چې کوم دی شکر ادا کول پکار دي ولې چې صحت د الله تعالی په نعمتونو کې هغه لوی نعمت دی چې کله دا واغستې شي چې کچرې یو پیره دا واغستې شي نو کچرې مونږ د دنیا ټولې خزانې هم خرچ کړو نو دا مونږ بیا واپس نشو راګرځولی مونږ د خپلې ملا هډوکي نشو سیده کولی یا الله ستا لاک لاک شکر دی په دې وجه خو الله پاک په قرآن مجید کې فرمایي ابي اي الاء ربكما تكذبان او تاسو به د الله تعالی کم کم نعمتونه دروغ ګڼئ نو زما عزتمندو مونږ خپل تنظیم لاس او اخلاص پروګرام شروع کړی دی تاسو هغه خلک هم په دې خپل نعمتونو کې ځان سره شامل کړئ کم چې په کورونو کې پراته دي زخمیان دي مریضان دي غریبانان دي وسې نه کېږي صرف تاسو ته سترګې دي هغه زنانا هغه خویندې میندې چې هغه کونډې دي هغه خویندې چې هغوی د جهیز د نشوالي په وجه باندې په کور کې دي تاسو زموږ سره پای کې تعاون وکړي او تاسو د دنیا په هر ګوټ کې تر دې نه علاوه زما یو بل سوچ کوم دی هغه سوچ دا دی چې موږ به همیشه بل ته لاس نه نیسو او نه به خپل یو غریب ورور ځان ته ودروو چې د هغه عزت نفس ته نقصان نه رسي مونږ به دا سوچ ختموو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم هغه سنت په خپلو کله چې هغه یو انسان راغی هغه یو کس راغی او پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ته یې چې زه ډېر غریب یم زما کره وس نه کېږي زما کره به خوراک څه نشته دی نو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې ستا سره په کور کې څه دي هغه راوړه هغه راوړه هغه ولې خرڅ کړی شو او هغه له یو رسیا واغستلی شوه او یو تبرګی ولې واغستلی شوه چې ته غر ته ځه او خشاک راوړه او دا خرڅوه هغه هغه کاروبار شروع کړو بهغې ول الله پاک ترقي ورکړه نو زمونږ هم دغه سوچ دی په راتلونکي وخت کې زما دغه سوچ دی که چېرې دا کس په پنډریزې باندې په اتیاتو باندې په چندې باندې مالدار کېدی نو د دواړو جانو سردار به ولې چنده کړی وه که نه د دوان جان سردار یو پوی هستی وا نو هغه دغه په زندګی کې دا هغه په سنتو کې زموږ لپاره فائدہ ده زما هم دغه سوچ دی په راتلونکي وخت کې کو پرس کا سو بول بلا پروگرام روان چندی بکی کی خلق دا سوال جولے بنی سوچ زن سره مدد وکي چې مرګ راشي او کسلا مال راغی یا زما بل ملګری راغی نو پروگرام نه شان ناکام پاتې شي دا بیا مخکې نه چلیږي زما سوچ سره تاسو لږ وګورئ تاسو بیا مال مشوره راکړئ چې د خلکو نه څونه چندې راغونډې شي په هغې یو کاروبار شروع کړی شي یو داسې سالډ کاروبار چې د هغې انتظام داسې کسان کوي چې د هغې نه مونږ اروسره خبرېږو نه څومره آمدن چې راځي هغه په یو اکاونټ کې جمع کیږي او د هغې چې څومره انتظام کاري دا څونه کسان چې په ګي پای کې د دې پر خپل یو کرایټیریا دی چې زمونږ په دې کسانو باندې به خرچه کوو څنګه به کوو او ټول کرایټیریا به مونږ ساتو یو میکنیزم به جوړو او دا پروګرام به تر قیامت پورې انشاءالله جاري او ساري او تاسو چې څونه عزت سره څونه تعاون کوئ نو ستاسو هغه ثوابونه به هم تاسو ته د قیامت د ورځې پورې ملاوېږي زما دا سوچ دی نو تاسو زما سره په دې تعاون وکړئ په راتلونکي وخت کې انشاءالله داسې یو فل بزنس یو فل کاروبار سپوز بلډنګ شو د بلډنګ نه کرایي راځي رینټ راځي یو کاروبار شو د هغې نه څونه سرمایه راځي څونه بچت پرې راځي څونه ګټه وټه راځي هغه به جمع کیږي یو غټ بزنس شو یو غټه فیکټري شوه انشاءالله زما سوچ دغه دی داسې کاروبار به داسې سیستم به چرې هم پیل نه شي چرې به هم ناکامه نه شي تاسو په دې سره تعاون وکړئ الله پاک به تاسو له دې اجر او ثواب د قیامت د ورځې پورې درکوي انشاءالله تعالی ډېره مهرباني والسلام